بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید در به کوم چې تاسو ټول په ټیک ټاک کې د صحت نه به مزه اخلئ. الله پاک هم خوشحاله او آباد ساته. نن چې کومه زمونږ وظیفه ده د ډیره زیاته زبردست وظیفه ده او د الله پاک نمونه دي، ډیر زیات زبردست نمونه دي. نو په دې وظیفه کې د الله پاک یو صفتي نوم دی الرحمن، یا بل معنی کولی شي الرحیم یا ارحم. نو د الله پاک صفتي نومونه دي. د الله پاک یو نوم دا رحمان دی او د رحمان د نوم دا برکت دی چې په پوره دنیا کې پوره کائنات کې الله پاک مسلمان تم رزق ورکوي او کافر تم رزق ورکوي. دا وظیفه داسې ده چې دا یو سړی کوي نو الله پاک به ټول رحمتونه او څومره چې فضل و کرم دی دا به د انسان طرف ته متوجه کیږي. د ټولو نه اول یو خبر یاد ساتئ چې کوم سړی په زړه کې رحم نه وي نو دا وظیفه دې بالکل هغه نه کوي. دا وظیفه به هغه سړی کوي چې په زړه کې رحم وي. نو انشاءالله العزیز الله پاک بوله ډیر زیات خیر دا ورکړي. دا وظیفه کولی شي کله نوی کال دا شروع کیږي، د هغې په آغاز کې په دغه ورځ کې ته دغه وظیفه کولی شي او د هغې نه علاوه چې باقي څومره ورځې دي په هغې کې هم دا وظیفه کولی شي. نو چې په کم ټایم کې تاسو دا وظیفه کوئ نو انشاءالله العزیز الله پاک رحمتونه دا به ستاسو طرف ته متوجه وي او ټول کال به ستاسو په سکون، آرام او راحت کې تیریږي. نو د یا ارحم الراحمین چې کومه وظیفه ده دا د خپلو پریشانو دپاره، دغه رنګې د خپلو تکالیفو دپاره او دغه رنګې څومره چې مصیبتونه دي، څومره پریشانۍ دي، د هغه ټولو دپاره چې دا وکړی شي انشاءالله العزیز الله پاک به ټولې ختموي. یو بنده کو دا وظیفه د خوشحالۍ حاصلولو دپاره وي انشاءالله العزیز الله پاک به ورته د دې وظیفې په برکت باندې خوشحالي دا ور نصیب کړي. دغه رنګې کو څوک د رشتې باره کې دا وظیفه کوي انشاءالله العزیز الله پاک به ورته په ښکلي ځای کې رشته ورکړي. نو که څوک دا وظیفه کوي د کاروبار دپاره، دغه رنګې د روزګار دپاره، یا دغه رنګې د چا دوکان وي دا چلیږي نه د هغه دپاره کوي نو انشاءالله العزیز د نوي کال په آغاز باندې الله پاک به زمونږ او ستاسو ټول کارونه دا وکړي. الله پاک به خپل خصوصي فضل و کرم دا موږ او تاسو باندې دا نازل کړي. د وظیفې ترتیب به دا وي که څوک د کال په اوله ورځ باندې وي نو انشاءالله العزیز الله پاک به د انسان ته ډیر زیات فواید ورکړي. دغه رنګې کو چا د اوله ورځ باندې ونه ویلې په دویم کولی شي، په دریمه، په لسمه چې کله دوی ته فرصت میلاو شو انشاءالله العزیز دا وظیفه هر وخت دا کولی شي، هر وخت دا بنده ته الله پاک پیدا ورکوي. د وظیفې ترتیب به دا وي چې لومبی به ښه ښکلی مزیدار چهارندام وکړو او د هغې نه بعد به موږ 3 پیرې یا 7 پیرې یا 11 پیرې یا 21 پیرې دا به درود شریف وایو. بیا به د هغې نه بعد 1100 پیرې دا به یا ارحم الراحمین وایو. نو که سړی و چې زما د حاجتونه زر پوره شي نو دا د 2100 پیرې یا ارحم الراحمین دا ووایي. بیا د هغې نه بعد 3 پیرې یا 7 پیرې یا 21 پیرې درود شریف وایي. انشاءالله العزیز الله پاک به د انسان ته ډیر زیات خیر ورکړي. فرمایي چې کوم سړی 3 پیرې یا ارحم الراحمین وایي الله پاک د انسان ته متوجه شي ای زما بنده څه غواړي، څه ویل غواړي، څه غواړي ما نه غواړه. ډیره زیاته زبردسته او پاورفول وظیفه ده. نو چې کله دا وظیفه پوره کړه بیا به د هغې نه بعد اوږده دعا وکړي، الله پاک ته به وژاړي پروردګاره زما دا ټول کارونه دا سم که، څونه وران کارونه دي دا ټول وران کارونه دا راله سم که. نو انشاءالله العزیز الله پاک به زموږ او ستاسو ټول کارونه دا به سر ته ورسوي او ټول به الله پاک دا سم کړي. او دا دعا د الله پاک نه کول غواړي چې پروردګاره دا کم کال 2024 دا شروع کېږي دا د هغه 2025 پورې یا زموږ څومره ژوند وي هغې پورې دا ټول عمر موږ باندې ښکلی مزیدار د خوشحالو دا تېر که. انشاءالله العزیز په دې طریقه کو دعا وشي نو الله پاک به زموږ ستاسو د دعا ضرور قبلوي، دا به رد کوي نه. بیا د هغې نه بعد کو چاله الله پاک وس او طاقت ورکړي لږه لږه صدقه دې وکړي. د چا 10 روپۍ وس کېږي، د چا 100 کېږي، د چا 1000 کېږي، د چا 10,000 کېږي، چا لاک کېږي. نو هر سړي پوره ده چې ډېر څومره صدقه ورکولی شي نو انشاءالله العزیز دا به ډېره زیاته پیدا وکړي.
د نوي کال به دا پیغام وي چې موږ د تیر شوي کال څونه ګناهونه کړي دي په هغې باندې استغفار وغواړو. په تیر شوي کال کې موږ څومره منځونه نه دي کړي، نو آینده موږ کوشش کوو چې هغه منځونه موږ راوګرځو او آینده ځان سره عهد وکړو چې یا پروردګاره یو مونځ به نه قضا کومه. تیر شوي کال کې که چېرته موږ چا سره دښمني کړې وي، چا سره بغض کړی وي، چا سره کینه، چا سره نه لګي، دا ټولې قیسې پیسې به ختمې کړو او نوی کال چې را شروع کېږي انشاءالله العزیز دا ټولې قیسې به دا ختمې کړو او د یو نوي ژوند آغاز به وکړو. هر چا سره ښکلی ژوند تېرول، هر چا سره ښکلي کېناستل پاڅېدل، بلکل د ورورولۍ فضا راقایمول پکار دي. انشاءالله العزیز چې په دې طریقو باندې موږ عمل وکړو، الله پاک به زموږ ستاسو ملک پاکستان دا به ډیر زیاته مزیدار او ډیر زیات خوشګوار کړي. الله پاک مو خوشحاله ساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.